نحمده نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما خوګومي نوالو دا نظم ما دا اسما اخلاص چې د کی پی یو مشهوره شاعره ده پاغه باندې لیکلې ده اغا یو ارګنایزیشن هم چلی او د ارګنایزیشن سره سره شیرونه هم وایي په پښتو ژبه کې او د پښتون سوسایټي د ډیولپمنټ ډېر کارونه کوي او دا پښتون سوسایټي ته یو پازیټیو میسیج ورکوي چې څنګه به دا پښتون ښه کیږي. نو راځئ دا نظم واورې او دماغ کې کینوې چې دا ارګنایزیشن څه کوي او دې ارګنایزیشن ته د څه ضرورت دی. که تاسو دې ارګنایزیشن لا چنده ورکړه او دا ارګنایزیشن تاسو مخکې کوو نو زه تاسو ته لیکلی در کوم چې اسما اخلاص یو ډیره پاکه یو لیډر ده او دا به دا پیسې بالکل صحیح صحیح ځایونو ته ورسي او دا کونډې یتیمان چې څونه دي نو دا به بینیفټ دې ته ورکړي او د دې سره به دا کونډې یتیمان لږ سا والي. نو راځئ دې سوشل ویلفیئر ارګنایزیشن باره کې چې دې جوړ کړی دی په ملکنډ کې دې باره کې ما یو نظم لیکلی تاسو راشئ دا غورې او د دې نظم نه څه پیدا والے. ارګنایزیشن ویل پیئر دی د احلاس مدد کیږي خوم د کنډو د پلاس. ارګنایزیشن ویل پیئر دی د احلاس مدد کیږي خوم د کنډو د پلاس. ډېر ښکلی قدردانه د میرمن په کې پی کې مشهوره د میرمن چندور کې خانه دې له په وسواس چې په کنډو یتیمانو یې تقسیم کی په خیلاس. خانه دا خلک په کار دی په دنیا کې چې مدد او کی د کنډو په بیدیا کې مسلې د خلکو حل کی په حیا کې دوایی ور لخوالی په تنگسیا کې دا اصلي مسلمانی او ورولی دا د غریبو یتیمانو کنډو رنډو تسلی دا. ارګنایزیشن ویلفیئر دی د احلاس مدد کیږي خوم د کنډو د پلاس. ډېر ښکلی قدردانه د میرمن پکې پی کې مشهوره د میرمن چندور کې خانه دیله په وسواس چې په کونډو یتیمانو یې تقسیم کی په خیلاس. د حیا او د غیرت یو نمونه ده په پلی کې خانه ښکلی شاندېره ده. ډېر په مینه په اخلاص کوي کارونه د غریب او د مالدار خو د په سټیج کې بسونه ښکلی ښکلی د خو لیکي کتابونه خلک اخلي تې دنیا کې سبقونه. د حیا او د غیرت یو نمونه ده په پلی کې خانه ښکلی شاندېره ده. ډېر په مینه په اخلاص کوي کارونه د غریب او د مالدار خو د په سټیج کې بسونه ښکلی ښکلی د خو لیکي کتابونه خلک اخلي دې دنیا کې سبقونه. ارګنایزیشن ویلفیئر دی د اخلاص مدد کیږي خوم د کنډو د پلاس. ډېر ښکلی قدردانه د میرمن پکې پی کې مشهوره د میرمن چندور کې خانه دیله په وسواس چې په کونډو یتیمانو یې تقسیم کی په وسواس. د قابلو د قابله د رنگینو د اخله ډېر ښکلی د شاعره ډېر ښکلی د عاقله د وطن سندرې وایي په وطن غزلې وایي کونډو رنډو یتیمانو په خدمت غزلې وایي ډېر ښکلی ایمانداره ډېر ښکلی وفاداره. د قابلو د قابله د رنگینو د اخله ډېر ښکلی د شاعره ډېر ښکلی د عاقله د وطن سندرې وایي په وطن غزلې وایي کونډو رنډو یتیمانو په خدمت غزلې وایي ډېر ښکلی ایماندار ډېر ښکلی وفاداره. چندور کې خو بې سیاره چې یتیم کی په کلاره. ارګنایزیشن ویلفیئر دی د احلاس مدد کیږي خوم د کونډو د پلاس. ډېر ښکلی قدردانه د میرمن په کې پی کې مشهوره د میرمن چندور کې خانه دیله په وسواس چې په کونډو یتیمانو یې تقسیم کی په خیلاس. زنوشاد ته متاثر زکستای مې بشر د پلې د سیمې غرده خو ګرځي در بدر د غریب کوي کارونه په غریب لیکي نظمون د غریبو خدمتګاره خوم د شکل نه دیندار مخې پټوي په میپل کې ډېر ښکلی د کارداره. ډېر ښکلی قدردانه خوم پلې پی د ودانه زنوشاد ته متاثر زکستای مې بشر د پلې د سیمې غر دا خو ګرځي در پدر د غریب کا وکرونه په غریب لیکي نظمونه د غریب بو خدمتګار خوم د شکل نه دیندا مخې پټوي په میپل کې ډېر ښکلی د کرداره. ډېر ښکلی قدردانه خوم پلې پی د ودانه.
ارگنائزیشن ویلفیئر دے د احلاس مدد کی گی ہم دا کنڈو دے پلاس دے رخکل آئے قدر دانا دا مرمن پکے پی کے مشہورا دا مرمن چند ور کے خانہ دیلا پویسوال چھ پا کنڈو یتیمانو ای تقسیم کی پا خیلاس نو داو نظم چھ ما پا سوشل ویلفیئر ارگنائزیشن اسما اخلاص باندھی لکھ لو او چھ دا دے رول سے دے او دا کیس دا ٹور سیزن پکے ما چوری بل طرف تما دے کے اسما اخلاص بصیرت بندے سنس سینٹینس اور چولیو چیر دا یو ڈیرا قابل اور ڈیرا تکڑا یو لیڈر دا او دا کم سے کم یری گمنا او عرض تا زان رسائی او کار کئی نو دا دے سپورٹ زمنگا گورنمنٹ تم پکار چی دے سپورٹو کی بلکہ عمران خان سے تم زخم ریکویسٹ کوم چی دے دے پنڈ لسور کی چی پر صحیح طریقہ دا دے غریبو تا ارسی. والسلام.